اوس موږ دا لاجیک بلډ کوو چې کله یو یوزر لاګین شي او سکسسفولي لاګین ټیک شو نو موږ دا غواړو چې د دغه پیج ته نور پیجز دته شو کوي او چې کله د لاګین نه دته نور پیجز نه شو کوي ټیک شو او د لاګ اوټ هغه دغه هم کول غواړو نو زه به دا سی وای سونه پیجز چې دا به زه بند کم ټیک شو او زه به دلته کې راشم هر یو دلته کې به زه یو فنکشن ځان له فنکشن کو واخلم نو فنکشن هم اخیستی شم چې کار به وکړو چې فنکشن به والو انکلوډس ته به راشو انکلوډس کې به کانفیګ ته لاړ شو دلته کې ډي بي کنیکشن دی ټیک ده که موږ په دې ډي بي کنیکشن کې دغه وغواړو خپل لاجیک هم جوړولی شو او یا به داسې کار وکړو یو جدا به دلته کې واخلو فنکشنز داسې کار به وکړو دلته کې به یو بل فایل واخلو او هغې له به نوم ورکړو چې فنکشنز ټیک شوه ډاټ پی ایچ پي دې کې به موږ خپل څه فنکشنز واخلو ټیک ده په دې کې به موږ داسې کار وکړو چې انکلوډ به کړو په دې کې خپل هغه فایل نه هېڅ څه ته هم انکلوډ کول ته ضرورت نشته سیشن به په دې کې سټارټ کړو چې دلته کې سیشن سټارټ کړو د دې نه پس به موږ یو فنکشن واخلو چیک لاګین check if या इसको user logged in دا फंक्शन واغستو nctiin ٹھیک شو دا فنکشن موږ واغستو دا فنکشن به موږ له true false value return کوي ٹھیک شو if $_session SESSION سیشن کې چې کوم دی د دې ویلیو نوم سو په دې لاګین پیج کې چې موږ ویریبل ډیکلیئر کړو د سیشن لپاره هغه و لاګډ ان ټیک شو لاګډ ان چې دا ویریبل موجودی نو ټیک تا چې کله دا ویریبل موجود نه if not مطلب دا چې دا ویریبل موجود نه دی نو سبا کې header dot header function به کال کو او په دې کې به لوکیشن څه ته وکړو لوکیشن به مونږ کو دغه ته کول غواړو دا لاګین پیج ته خو زموږ سره په دې ویب سایټ کې مسله دا ده چې دا زموږ سره په دغه باندې نه دی پروت په ډومین نه دی پروت که دا زموږ سره په آنلاین هوسټ باندې پروت وي نو هلته کې روټ چې روټ بالکل د ویب سایټ هوم پیج ته دغه کوي نشاندهی کوي خو دلته کې روټ چې دی لوکل هوسټ ته نشاندهی کوي نو زه به دلته کې روټ والم او په دې پسې بیا ولیکم چې سپورټس ایونټس کې دا ای کیپیټل کې اسمال دی EVENTS ایونټس دا به زه اوس داسې والم ټیک شوه زه هم چې دی دې ته راشي او په دې کې سلیش لاګین دې پیج ته راځي ټیک ده دته به دا پیج ډسپلی کېږي که زه فرض که اوس راشم ډیشبورډ ته دې ډیشبورډ ته اوس راځي ټیک ده زه به اوس دا فنکشنز پیج چې دی دا به زه انکلوډ کومه په دغه کې که دی مطلب دغه نه نو دا فنکشن چې دی یوزر لاګډ ان دا فنکشن زه به اوس داسې کار وکړم چې دی له به ځانه انکلوډ په کم پیجز کې دی زه لګول غواړم هلته به زه انکلوډ کړم هلته به دا فنکشن چې دی په خپله کال کېږي او دا فنکشن به زه دلته کال هم کوم یوزر لاګډ ان ټیک شوه دا به په مخه چک کېږي نو زه به شروع وکړم د دې دغه نه دا به ټول مینیمایز کړم د ایوارډز نه ایوارډز کې که په دې پیجز کې که زه لګوم نو دې په ځای که زه داسې کار وکړم چې په هیډر کې صرف ولګوم نو مطلب دا چې په دې ټول پیجز کې به هغه انکلوډ شي نو زه به داسې کار وکړم چې را به شم هیډر ته انکلوډز ته څه شو انکلوډز کې کمپوننټس او هیډر هیډر ته زه راشم او په دې کې به زه کې دا فایل انکلوډ کړم څنګه چې مې دا انکلوډ کړی و داسې به یو بل فایل هم انکلوډ کړم انکلوډ او په دې چې دی دا په انکلوډس کې دی انکلوډ سلیش دغه کې دی کانفیګ نه دی انکلوډ سلیش کانفیګ دی
په config کې چې دی function functions.php ټیک ده که دا اوس زه دغه کم games ته راشم رن کم ignoring session start because already active نو مطلب دا چې دلته کې د سیشن سٹارټ په بیا ماته ضرورت نه راځي ټیک ته ختم وکوته صحیح ده اوس دلته کې ځکه لاګین دی چې ما الریډي لاګین کړی کدا زه په انکوګنیټو موډ کې دا سیم یو آر ال ز ټایپ کم کنه دی به لاګین پیج نه undefined key logged in if is set په کې مو لګم $_session او LO session کې چې دا ویلیو دا LOGGEDIN logged in چې دی یا ویلیو سیټ نه چې ویلیو سیټ نه یاد کنه نو په دې دوانو کې چې یو کنډیشن همي نو دی به دغه کیږي line number 4 دلته کې parenthesis په closing وګو دلته کې به دلته کې چې اوس موږ چې کو کنه پته به ولګي if is set or in not session logged in new header چې دی location this is the function तो बस echo वकम true और else echo वकम false स्पदा मुंग चिक्कू हाँ सही ده कार्य वको नु दी ته ضرورت نشته if او else ته دا به زه ریموو کم او د دې لاګین سره ډاټ پی ایچ پی ولګوم اوس به زه واپس راشم دې پیج ته ګوره گیمز پیج باندې زه یم ټیک ده ما لاګین کو نو دې هلته کې لاګین نه نو واپس دې پیج ته راغی که زه راشم انډکس ته به اوس دی راځي انډکس ته به ځکه راځي چې موږ په انډکس پیج باندې لا نه دی لګولی نو اوس به موږ راولو دا انډکس پیج ته هم دا انکلود فنکشن سره دا به موږ راولو انډکس پیج ته هم دا به انکلود به راولو را به شو انډکس پیج ته او دلته کې به دا فنکشن موږ کو انکلود اوس دا موږ سرچ کو اوس دلته کې هم دی نه دی لاګین دغه کار وکړو ټیک شوه دی به یو پیج ته هم نه پرېږدي اوس بل پیج یو آر ال راخلو لیټ سپوز गेम्स वो शो प्ले गेम्स पे ट्राई करो ठीक था सही ده نو دی د دې نه هم دغه شو ریډایرکټ شو نو په دې طریقه باندې اوس مونږ لاګین وکړو اوس په لاګین چې دی په یو څو نور پیجز کې هم انکلود کول غواړي په دې کې زر انکلود کوو بس به ختمو نه لږ کې ما دا کوم هینډلرز چې اغستې ټیک ده په دې هینډلرز کې هم د دې انکلود کول ضروری دي د دې انکلود کول لکه ضروری ځکه دي که یو یوزر داسې کار وکړي چې دې فایلز ته هغه ډایرکټ اکسس وکړي نو هغه به اتنټیکیټ نه او د دې ځکه نه به هغه اپریشن وکړي ډیلیشن وغیره نو موږ دا غواړو چې یوزر دی اول لاګین داسې سو ډیلیشن نشي کولی ټیک ده دا به موږ داسې کو ./config and functions.php نو دې سره چې دی هغه فنکشن دلته کې هم ایډ شو بیا دغه شان ډیلیټ چې دی په ډیلیټ کې به هم دا فنکشن موږ ایډ کو ټیک ده ډاټ بدلته ولګاو بیا دغه شان په ډسپلی کې دا چې دی ډسپلی دی که نه نو دی خو دلته کې ګیمز رالی نور څه نه کې خو زه انکلود به یې کو پکې ټیک ده انکلود کول د دې ښه دي ډاټ صحیح شو نو په دې طریقه باندې دا فایل چې دي که نه کوو لیټ سپوز زه اوس ټرای کوم دې یو فایل ته زه ډایرکټ په کنفیګ کې نه په دې هینډلرز کې لیټ سپوز ایډ گیم ته زه ډایرکټ اکسس یوزر کول غواړي که نه ټیک ده /handlers/includes
ټیک شو ایډ گیم ما وو ټیک شو نو د هغه ځای کې هم دی راغی دلته کې دی پیج ته نو مطلب دا چې د اتنټیکیشن ضروری دی چې دی لاګین شوی نو اوس په نیکسټ ویډیو کې به دا کوو چې دی به لاګ آوټ کوو څنګه دلته کې خو دلته کې چې یوزر لاګین شوی دی ټیک ته دی هر څه کولی شو ما هغه ایمیل او پاسورډ ورکړو خو که زه اوس دلته کې دا ایررز دي دا ایررز به ترې ریموف کړو په نیکسټ ویډیو کې او د دې دا کم دغه چې لاګ